السلام عليكم. ايران دوستان څنګه چل خیر جوړه تکړه په خیر دا او تریشتا او دا مخمو غرونه څه دیدل چې دا سوزلند دا سوزلند مخمو غرونه څه دیدل شي او یتور ریس د بس مس نشته او فایر تاک د لکه چټي ریس د بسونه د په وجو نه پس نشته نو اوس کوشش کوم چې پیدل دوړ شم سوئزرلند پورې بارډر پورې دا مخمخ صدا کنه دا دی فورالبرګ اټول نه هارت اسپتال لندنز جرمني په زبون کې وتی چې لاندې سکرن کنه هاوس فیل کړه او څومره مزال څه کوم دومره ورو ورو بډر ته ور نږدې کیږو اورو مخامه کیږي اوس دغه چولې کې شو او د چرګو فارم څخه دا بس دا ګرګې سیده ورغلی دا څورو ورو سیدا سې شل منټل یارد شل پنځه منټل یارد څورو ورو سی نو تاسو په تاسو ورګي د لاس په فینځل سره منو ټکی ورته سیدلې وي دا ونه دې کې ګډه مر شي نو ول زیات تا شنی له کې دې صاف مو سم دا اټوله ویډیو په یوزه څوک نشي کولا خو سره وونه ور سره وو ویډیو کو کلیپ کلیپ په جوړو اخره کې به ټول یوز یې تکو بس دا دي خطه پکې مهرباني ده په دغه باندې تک شنه غرونه دا وکسه صفه ماحول دا ګوره دا غزه ده بچ د مخامه غرونه دي او دا سرک نه اخپله ده خو بس صرف څه ده داسې سیده ورتللی نهشي پټۍ کې لیار ورته نشته خو په دی ورته بس خپل چولو چولو کې لیارې جوړې کړي دي په دغه اوبه وترسې هغه یې مین روډ ده ورو ورو مخامي ټیمه کېږي مهرباني وکړئ ویډیو سره لایک او سبسکرایب وکړئ دا کوم مغبرا ده دا کوم مغبرا ده د فورالبرګ مو په خپل فکر اخیری مغبرا بس دا غل نه مخ کې سره سوزرلین شروع کیږي ورو ورو دا مو توقع او مخه ته ویډیو بیا شروع شو او
سره ستړی شي په شي موږ به علی مخه باندې ولګي ورو ورو تیر کیږي دا وکسه او دا ټول شنې ځنګلې دي دا پورې دې مخکې ورسته ټول شنې ځنګلې دي لاسوس ورته نږدې شو دا چرګو والا فرم دا چولې سر کې څه بورډ لګېدلی وو دا چرګو والا فرم دا شودی دی او چرګې دي انډې دي اوسره یو دا سرک ته یو داسې کې بل سرک ته بس هغه بل سرک دا خپله سویزرلینډ او دا خپله آسټریا ده هیوا دا لیر بې راغلې ده خو په دغې لیرې منې څه ده وسرو ورو تیرې کېږي نه دا پټي دي خوشي ده او بهتره به دی چې په دا سړک کړو روان شو نو ډېډونه هم لګېدلی دي موسم صحیح ده مخامخ لیډ چې لیدلی شي ولو میانس کې دا غځې او دا غه سرک او دا استریا ده د مخامخ ونو کې ځې چې لیدلی شي بس اخري روډ ته دا سویزرلینډ ده او بیا که ټایم ملو شي صحیح بیا به درته صحیح ویډیو په سویزرلینډ کې نه جوړ کړم چینل ده نوی چینل مې جوړ کړی ده که نه یوزر خان پی کے دبی اس لگ مخ کے چینل لوڈ شی نو صحیح صحیح ویڈیو گون کے وجہ سے دی بیلجیم دی فرانس دی جرمنی دی سویزرلینڈ مخ تے دا ہم شیئر کر خوب بڑا پورے تے تخیم بڑھ رہے ہیں تخیم سو بڑھ رہے کم او شپه به کوم ځای کې کوو د هم دته ښیم د کوم مڅپه دی د هغه اخري بس سټاف وو زه خو ورته پیدل راغلم نو داسې وایه چې بازار نه د سویزرلینډ هول سیټي پورې پیدل څلوېښت منټه لار ده دوه څلوېښت منټه دا ګوره دا مخامخ غرونه دي که لیدلی شي مخکې څه کوم کورونه دي لږ پیدل مزل څه کوي لږ ستړي ځو ته د وردې شي سړي کېږي او ویلې ساحره کې چړې شي دي ټوپې په سر ختلې دي او بیا به ورو ورو لوندې کوزېږي یو وخته بیا به لوندې وترهیږي کوزېږي مخکې خو د هغه کور د مخامخ کور زوړ کور او دا هغه په دې سړي د هغه سره نیږې جوړې شي د مخامخ
بس خو مخامخ ده تیرې غړي ده خو بس دټونه لګیدلې دي ماحول صحیح ده یا ستړیا واده بدر ده او د سویډرلند بدر ده مخ مخ د سویډرلند ده مخ مخ سویډرلند